د موټرسایکل حادثات او د 1122 اوسنۍ کمپیګر چې د غیر رجحانات دومره سیوا شوي دي چې د ون ویلینګ د وجې نه بشماره نوجوانان چې دي هغه حفایظ شو او د مرګ خولې له ورغلل. زما سره دا وختي اس ډي پی او ساجد ممتاز موجود دی. ډي اس پي صاحب درته ووایي چې کوم کمپین تاسو لانچ کو نو په هغې کې تاسو زیات تر چې دی نو اویرنس چې دی هغه آګاهي مهم ورسو یقینا د هغوی والدینو ته هم ورسېد د ماشومانو ته هم تاسو ته په خپله څه ریسپانس رالو د دې موجوده سیشن؟ تاسو بیا یو ځل ډېر شکرګزار یم د سوات د ټولې میډیا څومره پرسنس چې دی ټولو شکرګزار یم د میډیا ملګرو ما سره ډېرې رابطې وکړې او هغوی ما ته دا ډاډګیرنه راکړه چې موږ تاسو سره په دې کمپین کې شریک یو. ریسپانس خبره دا چې موږ دلته کوم ماشومان کېنولي وو نو موږ نن دا کوشش وکړو چې موږ هغوی ته اف آی آر یا د هغوی خلاف کاروایي ونه کړو، صرف یو نصیحت والا سیشن ورته وکړو. بل زموږ دا مقصد و چې دا ملګري سره د موټرسایکلو دی په سوشل میډیا د دې تصویر راشي د دې دغه راشي نو که د دې والدین ته دا پته نه وي چې یاره زما زوی موټرسایکل هم چلوي. بعض اوقات داسې وشي چې د بل چا موټرسایکل وي د تره وي د ګاونډیانو وي نو چې دته دا احساس وشي چې یار زما موټرسایکل زما زوی خو په موټرسایکل باندې و نو والدین خبرول چې دا زما مقصد و. نو انشاءالله د ستاسو د فورم نه به غم وشي او د هغې نه علاوه دلته ماشومانو په خپله موږ ته یو څو خبرې چې موږ سره وکړې نو هر ماشوم په دې خبره باندې انسسټ وکړو چې موټرسایکل چې دی دا د سپیډ او د مستۍ څیز نه دی، د ضرورت دپاره که فرض که استعمال شي نو ښه خبره ده. نو انشاءالله امید دی بل به موږ دا کمپین چې دی دا به فردر ایکسټینډ کوو. دا ما سره د سکول پرنسپلان صاحبان ولاړ دي، د ډي آر سی مشران را سره دي نو دوی دا موږ دا صلاح کړې ده چې موږ به پولیس پیرنټس او ډي آر سی پی ایل سی ممبران او پلس سکول پرنسپلز او ټیچرز د دې یو مشترکه یو فورم به جوړو. او د بریکوټ سره ریلیټډ کوم ډیلران دي د دوی تاسو سره ډېټا اخیستې ده؟ سچ په بریکوټ کې دومره ډېر ډیلران نشته، یو دوه کسان یا درې دي او هغوی ته موږ وختاً فوقتاً نوټسز ورکوو چې آیا موږ ستاسو موټرسایکل ایشو شوی موټرسایکل د هغې کیست نو ختم شوی او هغه موږ کمسن ډرایور سره وموندو. یو کمسن ډرایور سره ستا د شوروم نه ایشو شوی موټرسایکل ولیدی شو نو موږ به تاسو په 109 کې چارج کوو. 109 داسې دفعه ده چې هغې ته موږ وایو په جرم باندې اوکساول، یو سړی جرم ته اوکساول. نو د نن نه موږ دا په دې کې کاروایی شروع کوو چې د کم شوروم موټرسایکل د هغې کیست نو ختم شوی او د هغې هغه انوایس ورته وایي هغه اوپن و، رجسټریشن یې په وخت نو شوی اوپن و نو د هغې شوروم د مالک خلاف په 109 کې کاروایی کوو. چې نننی دا کم اویرنس د ماشومانو ذهنونو ته لاړو نو تاسو په خپله څه ګورئ چې آیا والدینو له څه کردار پکار دی؟ مننه جی ستاسو د نیوز ستاسو د چینل. زه خو دا وایم جی چې اولنی کردار په دې کې د والدینو دی، هغه د دې د ګټې وټې سره سره هغه د دومره لږ تکلیف کوي چې د ماشوم د لږ په هغه نظر ساتي، چیک په هغه باندې ساتي چې یاره د ماشوم زما د بچی دی، زه خو د ګټه وټه کوم زه ووتم د کوره بهر خو د دومره کوي چې یاره د ده په ملګرو د ده په کمپنۍ باندې د لږ چیک ساتي چې یاره د چا سره کینی پاسي آیا د داسې ګڼکپانو سره یا د ون ویلر سره یا په داسې غلط ماحول کې خو دی نه پاتې کېږي. د هغې نه علاوه زه به لږ یو خبره ایکسټینډ کړم او لږ پکې نور ایډ کړم چې ډي اس پي صاحب او انتظامیې د دې ډېره زیاته شکریه چې دی زموږ سره کوم دا کمپین چې دی دا کوم اویرنس چې دی په دې کې ډېر زیات مرسته او مدد وکړو. زه وایم چې یاره انتظامیې له د سټارټ نه پکار ده چې اول څنګه تاسو د ډیلرز خبره وکړه چې یاره ډیلرز یې دغه ځای کې د هغو سره د خبرو وشي. د هغې نه علاوه کوم چې دا موټرسایکل الټر کېږي نو دا ځای مصري خاني دي. په مصري خانو کې داسې کېږي چې یاره د دې دا سلنسري بدلېږي، د دې ته پارټس بدلېږي. خو زه وایم هلته دا هم کېږي چې یاره دې له د ریس دومره سلو کې چې هغې کې د 45 نه 40 نه نشي شوه کېدی نو دغه هم کېدی شي. د هغې نه علاوه کم کسان کم ټیچرز چې دي نو په هر اداره کې زه وایم که ټیچرز فرض که د خپل رول ادا کول شروع کړو نو د ټیچرز د لاسه هر معاشره که هغه عروج ته رسېدلی نو هم د ټیچر د لاسه ده، که هغه زوال ته غورځېدلی نو هم د ټیچر د لاسه ده چې هغو پکې خپل کردار ادا کړي. صاحب تاسو دا ووایئ چې دن خو ستاسو په دې سپیچ کې یو بله خبره هم مخې ته راله چې یو طرف ته موبایل دی، ټیک ټاک دی، واړه خودکشیانې کوي هغه چې دی، بل طرف ته روان دي بل موټرسایکل چې دی هغه ځان له د مرګ چې دی حالات دي. نو دا راته ووایئ چې دا کم ننني د ماشومانو سره تاسو ګیدرینګ وشو په حیثیت ټیچر تاسو څه وکتل چې آیا عمل یې په وکړو ذهن ته یې خبره لاړه؟
بسم الله الرحمن الرحیم. باچا صاحب ډیره مننه. یو خدای چې ډي اس پي صاحب یو جهان مننه او د هغوی ډیره شکریا ادا کوم. بیا دا چې نن چې دا کوم پروګرام دلته کې وشو د ابتدا نه موږ په دې کې شریک وو، نو د ماشومانو احساسات خو ډیر زیات بهترین وو. هغوی چې کوم جوابات په خپله باندې ورکړل نو د هغې نه دا اندازه ولګېده چې په هغوی کې کافي اویرنس راغی او امید دی انشاءالله چې د دې نه به والدین چې دی هم ډېر زیات نصیحت والي. خو زه وایم چې د ټول نه بنیادي کردار په دې کې چې دی هغه والدین ادا کولی شي. او ډي اس پي صاحب زما سره وختي یو خبره کوله، دوی وایي چې یاره موږ د دې نه وروستو به والدینو ته ورځو او د والدینو سره به په دې حواله باندې خبره کوو، ځکه چې هغه بنیادي کایي چې دی هغه د ما ډېرو ماشومانو نه تپوسونه وکړل، نو هغوی ته لکه چې کوم تپوس ما وکړو د والدینو په حواله چې تاسو په والدینو ته دا پته شته چې تاسو نن وتلي، نو هغه ډېر شی ماشومانو دا وایي چې زموږ والدینو ته پته نشته. مصری خانو چې کوم شاګردان هغه هم د خپل استادانو سره په چکر راغلي. بالکل چې هغه پکې هم راغلي و، دلته کې په چکر باندې راغلي او د هغوی والدینو ته هېڅ اطلاع هم د دې نشته چې هغه دلته دې پروګرام نه راغلي. سجاد خان دا راته ووایه چې ډي اس پي صاحب نن دا کم ګیدرینګ ارینج کو، یو خو د یخ سوري د لاندې او د پاړړۍ دا بهترین موسم، بل طرف ته نن ریلیف هم ملاو شو دغه موټرسایکل سوارو ته چې هغوی ته یې پایار ورنکړی شو. هغوی په ذهن کې دا خبره وه چې بیا به ستاسو سره سختي کېږي، اوس چونکې تاسو ته ریلیف دی نو دې ټول ته په کم نظر زه د ایسي صاحب ریکارډو ډي اس پي صاحب او سچو صاحب په انتهایی مشکور یم چې دلته راغلو. دا زیاتره په دې زموږ په دې پاړه کې په دې کې دا مسلې کېږي، اکسیډنټ کېږي. زه د ډي اس پي صاحب نه تقریبا یو نیمه ګنټه مخکې راغلم، زما د سترګو لیدل حال دوه موټرسایکل ولګېد او د یو بل سره اکسیډنټ وکړ، د هلکان په دې روډ باندې وښویدل، خو بهرحال ډېر خوږ نه شول، خو هغه زخمونه یې وشول بیا واپس لاړل. نو ډېر ښه خبره ده او دا اقدام زه یم چې په جمعه به جمعه دا ځای کېږي، موږ به ورسره راځو، د قوم به راوځي، دا چې کم پلاران دي هغو ته پته هم نشي زموږ بچي چېرته تلي چېرته نه تلي. نو ښه خبره ده، هر ماشوم چې دا ښه شی نه دی، خو بهرحال بیا موږ هغه ښه شی موږ واړه هم کوي، زموږ بچي هم کوي، نو موږ ته هم پکار دي او داسې انتظامیت هم پکار دي لکه ډي اس پي صاحب چې دا کوم اقدام نن چوت کو دا جمعه به جمعه وشي، کلي به کلي وشي، نو چې دا به ډېر بهترین او مننه مهربان. اصغر خان تاسو د ټریفیک چې کوم رولز دي یا کوم کردار دی هغه زیاتره فوکس د ډي پی او سواد ډي آی جي ملکان رنج په دې دی چې یاره موټرسایکل سواره چې دي د دوی سره څه طریقه داسې پکار ده چې کوم عمره یا دا ون ویلینګ چې دی په دې باندې کمی راشي. نو فکر خدای دی چې د ملکان ډیویژن فکر کمیږي، عمل پکېږي. نننې ګیدرینګز او تاسو د ټریفیک رولز په دې راته لګوئ. بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ د افسران باز طرفه چې کوم هدایت دي په هغې باندې مونږ برابر عمل کوو او دا کوم چې ون ویلینګ کوي یا کم سن ماشومان دي یا دا لایټونه لګول دي فلش لایټ یا پرشر هارنې، په دې کې مونږ خبر پور کاروي کوي. یو هفته مونږ مهم وچلېدو، په هغې کې د مونږ ښه پروګرس راووتو او خلکو هدایت ورته هم کوو، چالان ورته هم ورکوو. بل کوم چېرته ماشومي انډر ایج دغه ته هدایت کوو، کله ودرو پلار او مشر رول څه دروړو هغو ته مې هدایت وکړو چې دا ماشوم دی د ډرایوینګ نه لږ اجتناب وکړي او د لږ احتیاط وکړي چې ته نقصان ونه شي. او بار بار مونږ خاندان ته وایي چې داسې واقعه پکې راغلي چې یو ماشوم له تاسو چالان ورکړی سره بیا پیسې نه وي، نو بیا څه کوي د هغې؟ دغه خو بیا اکثر ورسره چې پیسې نه وي نو مونږ ایچ ټایم ګورو که چې د انډر ایج ډېر ماشوم وي نو هغه نه مونږ زیات دا کوشش کوو چې ودرو ته ګاډی مونږ چې پلار راشي هغه ته هدایت وکړو. یا که خدا نه خواته داسې یو وخت راغی د سره پیسې نه وي نو بیا د مونږ ګاډی ودرو، بیا یا لاړ شي یا د کوره پیسې راوالي یا پلار ته ووایي یا دغه ته ووایي او پیسې راوړي جرمانه جمع کړي. دې پکې راشي چې اکثر پکې داسې خدای ترته انسان هغه له جمع کوي چې هدایت ورته وکړي چې بیا به دا شی نه کوي او ګاډی به نه راوباسي. کور مو آباد رنګ جانمن زما سره اپریشن سچو زاید شاه خان موجود دی. زاید شاه خان یو واقعیا زما استاد سترګو د مخې داسې راغلی و چې یو موټرسایکل باندې یو ماشوم چې دی هغه وفات شوی او د هغه پلار ته چې کله ټلیفون لاړو نو هغه په سعودي عرب کې و، هغه زما د زوی سره موټرسایکل نشته. نو داسې واقعي ستا د مخې رالی په دې کې جوړټۍ کې په دې هاسپیټل کې دا وخت په دې سکرین نننې پروګرام او والدینو ته به څه وایې؟ والدین دا به زموږ دا دغه انشاءالله په غری خیر یو ورځ مونږ دې ځکه ولاړو تاسو ما یو مونږ یو درې سلور هفته مخکې پروګرام کړو، دلته یو ماشوم راغی او هغه یو موټر والا بالکل په خپل لاس باندې باغ ورغته، هغه ماشوم بیا کابل ته ور د کابل نه بیا لاړ دغه دغه تاسو موږ اوخته وایو داسې پروګرام دغه بل پر دغه کې راغلی پر ناګو چوکیو. نو والدین د زمونږ دغه بالکل لکه اوس څنګه یو ماشوم نه زنګ دی ډي ار سی چیرمن صاحب تاسو کو چیرې تر موټرسایکل له کور استری دی کنه ستا پلار دا پلار ته لرګوي چې پلار غوښتنه په سعودي کې دی د تعالی تل پیسې چې مار هدا کور نه راکړي. نو والدین ته زمونږ دا پیغام دی
چې بالکل با ماشومان چې کوم تاسو بچی دي کالج کې نه دغه کې سکولونو کې څونه دي دوی له بالکل موټر سایکل نه ورکوي. ځکه اندر ته وایي چې نن تاسو کم د ډي اس پی سرکل ساجد ممتاز په سرورای کې دا کم نشست وشو نو خدا ډیر بهترین دا چې یو کلاس ته دی واغسته شو او هغه والدینو ته مونږ براه راست کم چې ګوري هغه ته مونږ دا اوخول تاسو څنګه چې ير د دې سره په دې عمل کې به کمې راشي د والدین به د خپل بچي پوه ان شاء الله دې کې ډیر زیات کمې راځي. والدین به بالکل باقاعده دي بچو ته خپل دا موږ چې کم دا وګو دا پورته دخکې او په دې کې ډیر زیات کمې راځي د خیر سره. درنګ جهان مننه چې بالکل دا ډي آی جی ملکان رینج او ډي پی او سواد د طرفه چې کوم مهم په ملکان ډیویژن کې روان دی بیا په ډیسټریکټ سواد کې بل خصوص او بیا د سب ډیویژن په ریکورډ په حدود کې نو دا اس ډي پی او ساجد ممتاز د اپریشن اسسټو زاید شاه او د ټریفیک اهلکار ور سره د علاقې معززینو هم کوششونه دا و چې دغه ماشومان د دې حادثاتو نه بچ شي. والدین لا یو مهم رول پدې کې هم پکار دی. د کیمرامین عزت حسین سره سہیل باچا ناګوه سواد.